أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم ساسو رور ساسو ملغري طاهر خان زم دا ٹیم پچی درا کی موجود یو پچی درا کی ودسی کور کی موجود یو زم یو پختون رور او زم یو غیرت مند پختانه خور پدې کور کې د کوم سخت سره وخت تیری دا غو زندگی څنګه تیریږي دا تاسو چې کور څنګه نه وران جاړ ورته د قشند دو زندگی وران جاړ پرته ده. اکثر موږ دا ویډیو سکو تاسو یې ګورئ یقینو کې چې موږ ډیر زیات تکلیف یې موږ ډیر زیات ګرانه چې دسی کور تر ازو او پدې کور کې دسی زونګ روري یا کوم پختنه خوري وخت تیری په دون سخت تیر چې کله موږ ریکارډ نه غي کوم موږ ډیر ګرانه دا غي ډیټ موږ ته ګرانه خو چې کې همیشه زو ویډیو سکم چې زم سره بل حل نشته دی دا ریکارډ تر تک مقصد صرف زونګ دای چې دا ستوري د خلکو د ژوند تاسو ته وړاندې کوم زموږ د خور زموږ د ورو د کوم سخت سره وخت تیری دغه تاسو ته بل شیشه باندې خو او سونه چې زونګ مخیر حضراتي د چاچی زندگی په سکون سره تیریږي د دې بدرده او د دې کمزور خلکو سره هغه امدادو کی زموږ د ویډیوګانو مقصد دا دی راځي چې د رور د ستوري په تاسو باندې وګورو د کہانی په تاسو باندې وګورو چې زندگی څنګه تیریږي راځي زموږ سره زما بلاس کې تاسو کوم فایلونه نه ما سره الفاظ نشه چې د ویډیو هغه څنګه کوم د خوراکي تقریبا د میاشت مخکې زما سره رابطه کیوه خو چونکې کورونا ډېر زیات دي او زوی کې یوازې ما هر کس ځان رسولی نه شم په ډېره بخښنه سره خو احساس نوم بخښنه غواړم زه لیټ رالم خو له دو دا فایل مې تاسو ته ایښودی دی او د دې ورور سره به په خپله تاسو خبرې وکړئ چې زموږ د ورور ته څه تکلیف دی او دا بیماري ته له کوم وخت ده. بسم الله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه دې چندرې یم چندرې میر آباد کې اوسېږم. نوم مې انور باچا دی. یم بیمار ته ګردو ډګوانو ګردې ما پیل شوي دي ادوانو ګردې مې پیل شوي دي اوس د کار روزګار نه زوته یم. دا مې اووه میاشت د بیمارۍ چې یاره کله سوات ته دمو کله پېښور ته دمو کله دې مرګري ته دمو د پیسو اوس مې نه کېږي نه مې روغ شته دی نه مور او پلار شته پسې دا دوه مې بچي دي یو مې راپور والا بس خدا چر پرچا کلاڑ شیا کار مارو کیا دوسو کنی سو پلل یا سلور کیو یا دوسو ور کیا غراوڑی دماغ بیماری تا راشی بس مخ کی برا سا من سرکاری میں لاوی دو سرکاری نہ میں لاوی گی سرکاری پر پتل کی ختم شے نے نور دما اس نے کی کیرا زت اللہ یا تمان والا میا دل بولے دوائی نی والا بس نو نو دے کٹ نہ پاسے دیشما او نہ کر دے دیشما بس دا لاسه چې دا پټه چې ولې دا رسې بیاره دا واشتي دا لاسه لزی چې دا لاسه لزی دا لاسه د پیسې د کم تر پتا تر ازي نو بس دا مې لا کوولا رسو ولې وسو ور کې سو فل سل ور کې سو فل پاندوس ور بس نو مې چې د مار هسپتال کار شي هم دا چا کړی چې کار لدی مخ وی ولا ور کې نور ما تر چا دا نه کړی دا وسو کو دا ته مې اشته چې کار نشي کولای ګور دې پیل شي وی دي دوان په کټ کې پروت رورا او کو دا کور خرچه س خوره ساز خرچه سون د کور دا کرای دي سلور در روپې نه دي کور کرای ده او دا کور خرچه م نه میسته دا کور خرچه م ده د کبچی به دی واړو دا سړی دی زه م ما مې مشتاری د کسان دی او بخیان دی اونګا غي لري دی انا په خبر کې او زما د رو د بیماری بس دی بیماری له دو کو یو کو نیچه تو سل پندوس روپے سوکرا کی باب تک دو زل ڈائلیسس دو اگر زما درو دا ڈائلیسس هم صاف سو په مزدوری باندې کی دا کور دا خرچم ساسو په مزدوری روان دا د وړو دا دیک بالم ساسو په خرچه باندې په مزدوری باندې روان دا نو میاشت خوره تاسو سو ملایږي به دې پرودو کورنو کې دا لوخ انځي دغه وخت تیریږي ایستم نشته اوس د تخپل خور ګرده ورکې یو مو سره پیسې نشته چې اپریشن پیو کو ټیسټونه پیو کو سپیټال ته پیلار شو مو سره کرایم نشته د ډایلیسس پیسې م را سره نشته بس د وبو میاشتې یو بل تا ما ولې لشل لوبې ورکې وس خپل پردو د زکات پیسې ول خلکو ورکې بروجه کې سرسایا مستا یا خلکو ورکې اوس پورې ساتي دوه دین پسې ست گزارنه کې ګرور نہ ددی کور کرایشت اور نہ ددی واش پیسی مرا سر نشت اور نہ راسر دا اپریشن پیسیشت نو گتا کتا سو تو وی چ راش کی چ مولا دسی ویڈیو او کے چ
بشک خوره بس زه همیشه دی ویډیوز کوم کنه نو ماته ډیر ګران کار ښکاری زما دا ځوان زر میرور دی د بسترو کې دا اوخ کې دی زما دا عزتدار خور دی بلقی د نن نه دی دا اوخ کې نور درېږي زموږ سره بل څه حل د دې سیز نشته دی مونږه وای چې هر کس ځان ورسو هر یو کس دلا سور کو خدا الله دا خوب مونږه قربان شم چې چا چا ته برسو دا یو نور بچا نه دی په زرونه نور بچا د قشنتی ناس زما دغه شانتی خويندي عزتمندي خويندي مونږ به خپل ځان راولو زه خپل کور کې خويندي دي مونږ به چرته غوړو چې زما خور چرته لاړ شي په پردي کور کې کار وکي او غدا خپلو بچو خرچې سره سره تاسو دې پهلون ته وګورئ پردې کور کې ته پته نشته چې د وړو بوجه به پرته وي خو د کاغذونو بوجه دې دوه کړه شته دا راته هم پته نشته چې په دې کور کې به د چینو یا د چیو بوجای ورتای خو دو سر د پایلونو بوجای شته دا غا ډایلاسیس دی دا غا خرچه ده دا کور دی تم غوند کی کور دی د کرای کور دی درېم زره روپۍ د دې کور کری ده ډایلاسیس په هفته کې لازم 4.5 روپۍ دا غو دی د خپل خور ته سلام کوم چې ستونه په غیرت باندې د خپل خاون سره ولاړه ده خپل ځان یې ورته نیولې دی او دا سخت په ځان باندې تیری نور ورنتا دا خواسته یره دما عمر بس د دوی دا دا ادب بچکی دوی به بچکی دومره خوري رات چا سره خو دي دما سره امدادو کیو ما سپتا دا دا غو کی بس ستا مقصد سره بیا دی چې زما زندگی بچ شي دما دې چې د ژوند بچ شي نور مزه مقصد نشته خوري کور گاڑی بنگله منگله مرمان نشته نه چې صرف د دې ژوند بچ شي صرف د دې ژوند دم پکار دی زما د ټولو رونو کې اندردار چې نه دا وختنه چې ما سره د خپل پر ځای امداد وکړي چې زما د خاوند ژوند بشي چې د تبون اپریشن کو ګردا و ته بدل کو مونږ ته دونه پیسې مل او شي چې د علاج پی وشي چې د دل خدای ژوند ورکي ډاکټران وی واش چې په دې بجم دی یو سور دی ګردا مته بدل ک خدای به ژوندګي ورکي کوم پیسې د سرنی نو بیا مراته نن تنه صبرې کې د کواله بچی مې دی دوه پاکه بچا مونږ سره خوبونه راغستی دي او مونږ سره سوچونه ځان د پاره کو چې خدایا دا دې را لګړو د قرار لره کی خدایا پلان کې ګاډي را سره دی چې بل والو خدایا دا پلان کې زما ګټ چې دا والو او دا مسافر اکثر وای کنه و چې دا پلان کې ګاډي مینه غسی نو کلی تنظیم یا دا پلان کې زما کې مینه غسی نو زو نظم زما دا خور او ورور چې ناتو دا سلګي وای کنه دا نه د ګاډي د پاره وای نه د کور د پاره وی نه د بنگلې د پاره زما د ډیرور د ژوندګي د پاره او مولا ایستنه نه غواړو مولا کده نه غواړو د دې خپل خاون ژوندګي د الله نه غواړي خو مجبوری ناچاری بے بسی هاي پښتنه زموږ په نصیب کې دادا زموږ په نصیب کې دادا تاسو په جڑا سره په پریاد سره تاسو دا درخواست کوم زما د خپل خور او د ډیرو د اوخ کی قسم په خدای کې دلته کې تاسو کې نه کنا والله کس ډټ ټینګ قیامت پر راځي قیامت پر راځي قیامت دا دی قیامت دا دی زما د روپ د سترو کې او بولغه کې دنه زما د خور د ستر مو چې کې موخ کې روان دي زما لپاره قیامت دا دی تاسو ټول ته درخواست کوم سونه چې هم کېږي آغاز به زکم ور پسې تاسو زما د ضرور نمبر به موجودي د هسپتال ته د بینک ته نشي راتلی راتلی هونډه ته نشي راتلی په هر طریقې د دو نمبر دی پرسنل نمبر دی په هر طریقې تاسو خپل خپلوان رويږي هغه به دل د کراوړي د دو نمبر به موجود دی دوه ته پته خي چې سونه ساسو نه کیږي ما چرته جوړه نه دني ودی په دې پروګرامونو کې خزو نن د خپل ورو خور دی خو دوه مجبور کوم چې زو تاسو جوړه نیسم چې دو سر رابطو کوي او زما د ضرور د ژوندۍ بچي اسره نور الپاز نشته په دې سخت او ډېر تکلیف سره د دې قیامت زفلي کور نه ساسو اجازه غواړم